د شپې په خاموشۍ کې د بیارغونې بل څراغونه. دا د کابل ښار تر ټولو زیاته د ګڼه ګوڼې سیمه منډوي ده، چیرته چې د ورځې په اوږدو کې زرګونه کسان پیر او پلور پکې کوي. د کابل ښاروالۍ له لوري د 350 میلیون افغانیو په ارزښت د دې سیمې پلې لارې، لښتي او سړکونه د جوړېدو په حال کې دي. خلک د کابل ښاروالۍ له کړنو خوښ دي، خو تر څنګ یې د کار د چټکوالي غوښتنه کوي. ډیر زیات خوشحاله یم چې په کابل کې د کابل ښاروالۍ لخوا دغسې پروژې چې تاسې وینئ تطبیقیږي. هم د خلکو لپاره د کار زمینه مساعده شوې ده، هم یې د ښار ظاهري ښکلا ته نوې بڼه ورکړې ده. او په زمن کې مو غوښتنه هم دغه ده چې ورته کارونه په ټولو ولایتو کې او په ټولو ناحیو کې مخ په ډیرېدو شي. په دې خوشحاله یو چې موږ ته سړکونه او ویالې جوړوي. دا تنه په دلته نه، په دې نورو ولایتو کې هم چې وګرځېږي، ښاروالۍ فعاله ښاروالۍ ده. اسلامي امارات موږ ته ماشاءالله ښه کار روان کړی، دا په دې موږ خوشحاله یو. خو یو خبره بله ده، مشکل دا ده چې د دوکاندارانو ته ډېر سخت مشکل دی. که دا که مثال لس مزدورې لګولي که شل ولګوي، دې نه به بهتره شي. په ورته وخت کې د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي د منډوي دننه سړکونه 1320 متره اوږدوالی لري چې په اتو میاشتو کې به یې چارې پای ته ورسېږي. که مجموعاً طولش بالاتر از 1330 متر هست و در بخش مختلف مندوی کابل اجرا میشه. در سرک های مختلفش یک پروژه 2 ماه هست که فعلا 2 ماه گذشته و انشالله تا 8 ماه دیگه تکمیل میشه. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ښاروالۍ له لوري د پلازمینې کابل په بیلابیلو څنډو کې دې ته ورته د بیارغونې ګڼې پروژې د پلي کېدو په حال کې دي.